أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. انتهائي واجب الاحترام حضرات، د ټولنا اول قاری محترم او حاضر شاگردانو ته د قرآن مجید عظیم الشان ختم باندې مبارکباد پیش کوم. محترم و یاد ولرئ چې نن دغه عظیم الشان مجلس دا د هغه کتاب او د الله رب العزت د هغه فرمانو کوم چې په محبوب علیه الصلاة والسلام باندې په مکه مکرمه او مدینه منوره کې نازل شوی و. محترمو استاد محترم مفتی ګوهر علی شاه صاحب روان دي، تفصیلي خبرې به هغوی تاسو ته وکړي، لیکن مختصر د قرآن مجید سره د نسبت په حوالې سره تیر کال مې تاسو ته یو څو خبرې کړې وې. هغه شان دي اوس به هم وکړم. محترمو یاد ولرئ نن چې په دغه مجلس کې څومره طلبا کرام ناست دي او دغه ختم القرآن په دغه عظیم الشان مقام باندې دوی فائز شو، یقینا دغه قاریانو دغه مقام او د دوی دغه نسبت او د دوی دغه تعلق دا ډیر یو عظمت او شان او شوکت والا هستی سره جوړ شوی دی. محترمو یاد ولرئ په ظاهره باندې خو ما و تا ته دغه خړپړ دغه طالبان عام انسانان ښکاري، لیکن دغه قرآن مجید زده کوونکي دغه طلبا کرام دا عام کسان نه وي، بلکې الله رب العزت دوی ته ډیر زیات مقام او مرتبه ورکوي. هغه وجه څه ده؟ هغې وجه دا ده چې د دوی تعلق او د دوی نسبت هغه قرآن مجید سره جوړ شو، د دوی تعلق او د دوی نسبت هغه محبوب علیه الصلاة والسلام سره جوړ شو. کله چې هم د چا تعلق پیغمبر سره جوړ شي، د چا تعلق قرآن سره جوړ شي، هغه اعلی مقام والا جوړ شي. مای محترمه یو نظر وګورئ، هغه ظلم او جبر علاقه وا هغلته هر طرف ته ظلم او د تورې تیارې خورې وي. هغه مکه مکرمه کې خلک د جهاد په نوم نه یېرېدله، هغه مکه مکرمه کې خلک د اسلام نوم نه یېرېدله. کله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره صحابه نسبت جوړ شوه، کله چې خلکو تعلق محبوب علیه الصلاة والسلام سره جوړ شوه، کله چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام صحابه تعلق قرآن سره جوړ شو، پیغمبر سره جوړ شو، رب کعبه قسم هغه خار مبارکه رب کائنات فرمایي لا اقسم بهذا البلد. بای محترمه کله چې د پیغمبر سره هغه صحابه تاریخ جوړ شو، رب کائنات کله فرمایي اولئک هم المفلحون اولئک هم الفائزون. د هغه خلکو په باره کې د چا تعلق پیغمبر سره جوړ شو، رب کائنات فرمایي اولئک هم الراشدون. محترم محترم هغه صحابه کرامو تاریخ له وګوره چې د چا تعلق پیغمبر سره جوړ شي، څومره اعلی مقام والا جوړ شي. حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه یو زمانه داسې وه جس کے ہاتھ میں تلوار تھی اور وہ گھوڑے پہ سوار ہو کر کفار کے لشکر کا سپہ سالار تھا، وہ محمد عربی کے خلاف میدان میں لڑ رہا تھا. اس وقت ان کا تعلق قرآن سے نہیں تھا، ان کا تعلق محمد عربی سے نہیں تھا، وہ پیغمبر کے خلاف تھا، وہ صحابہ کے خلاف تھا، وہ قرآن کے خلاف تھا. رب کعبہ کی قسم جب اس خالد بن ولید کی نسبت پیغمبر سے بنی، جب اس خالد بن ولید کی نسبت قرآن کے ساتھ جڑ گئی، رب کعبہ کی قسم وہ خالد بن ولید جب کفار کے لشکر کا سپہ سالار تھا، جب کفار کے نوجوان کا سردار تھا، جب قرآن سے نسبت بنی، محمد سے نسبت بنی، اور محمد کا اپنا سپاہی بن کر محمد کے لیے اپنا جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے کفار کے مقابلے میں جا کر کفار کے ساتھ لڑائی کرتا ہے، کیوں؟ اس کی نسبت محمد سے بنی، اس کی نسبت قرآن سے بنی. اس کے بدلے میں رب کائنات نے ان صحابی کے بارے میں رب کائنات نے فرمایا اولئک هم المفلحون، یہی لوگ کامیاب ہیں، اولئک هم
کرامو تا او دغه علما کرامو ته څومره سپک نظر کیږي. او بیا زمونږ مسلمانانو کې چې مونږ کله نظر واچو په دغه معاشره کې زمون سره قرآن هم موجود دی، زمون سره علما کرام هم موجود دی، زمون سره مدارس هم موجود دی، زمون سره خانقاهګان موجود دی، زمون سره مسجدونه هم موجود دی، لیکن زمون د مسلمانانو هغه ایمان قوت او هغه طاقت بالکل ختم شوی دی. زمون سره قرآن هم موجود دی لیکن ما او تا په قرآن باندې عمل نکو، ما او تا ته الله رب العزت هغه کلام پاک نصیب کړی دی، کم کلام پاک چې د ټول کتابونو سردار دی. ما او تا ته رب کائنات هغه پیغمبر نصیب کړو، کم پیغمبر د ټولو پیغمبرانو سردار. ما او تا په هغه امت کې پیدا یو، کوم امت امت کېدو دپاره انبیاء ارزو او تمنا کړې وه. موسی علیه السلام په شان دی پیغمبر ته ارزو کوي، دا تمنا کوي، اے الله اے الله کاش میں محمد کا امتی ہوتا، امتی محمدیہ. آپ لوگ ذرا سوچ لیں آج میرا اور آپ کا عمل کیا ہے. ہم نے آج قرآن کو بھی چھوڑا ہے، قرآن کو تو چھوڑو، ہمارے اندر انسانیت بھی ختم ہو گئے، ہمارے اندر مسلمانیت بھی ختم ہو گئے. جب بات قرآن کی آتی ہے، جب بات اسلام کی آتی ہے، جب بات دین کی آتی ہے تو ہم وہاں پر کمزور سے نظر آتے ہیں، لیکن جب دنیا کا کوئی معاملہ آتا ہے تو ہم کتنے طاقتور نظر آتے ہیں. میرے دوستوں، یہی قرآن اور یہی طلباء کرام ہمارے اور آپ لوگوں کے آخری سہارے ہیں، ان کا ساتھ دو اور قرآن سیکھ لو. محترم سوچ ہم قرآن اس دکی اگر چلتا ہم نے ضائع کی گی، سوچ ہم قرآن اس دکی اگر ایمان قوت مضبوط کی گی، سوچ ہم کو قرآن عمل ہو کی اللہ رب العزت اگر دنیا و آخرت کامیابی ورکے. لیکن نہ مسلمانان اگر طریقہ دے اسلام خلاف، مسلمانان عمل دے اسلام خلاف، مسلمانان خبرہ دے اسلام خلاف، مسلمان حرکت دے اسلام خلاف، کلچ قیامت پر رزبان کے میدانی حشر ورگی آغا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ ہو جہانی بدن دا آغا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ ہو جس کا بدن جہاد کے میدان میں ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا، حمزہ رضی اللہ تعالیٰ ہو میرا اور آپ کا گروان پکڑ کر ہم سے پوچھے گا، اے محمد کے امتی، اے محمد کے امتی، میں نے جنگی اور میں نے جنگی اردو میں اپنے بدن کا نظرانہ پیش کیا، اپنے بدن کا ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، میں نے آپ کو پیغام دیا تھا 1400-1500 سال پہلے، میں نے آپ کو یہ پیغام دیا تھا اس قرآن کا دفاع کرو، اس قرآن پر عمل کرو، اس قرآن کو آگے پہنچاؤ. رب کعبہ کی قسم جب وہ صحابی تیرا گروان پکڑے گا، جب وہ صحابی میرا گروان پکڑے گا ہم کیا جواب دیں گے؟ وہ صحابی جس نے اس قرآن کے لیے اپنے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے تھے اور مجھے اور آپ کو یہ پیغام دیا تھا، امت محمدیہ کے لوگوں اس قرآن کے لیے اپنے جان کا نذرانہ پیش کرو، اپنے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو، اس قرآن کو محفوظ کرو، اس قرآن کو محفوظ کرو، قرآن کی حفاظت کرو. جب قیامت کے دن وہ پوچھے گا ہمارے پاس کیا جواب ہوگا؟ کچھ بھی نہیں. ہمیں اور آپ لوگوں کو چاہیے قرآن کو ہم سیکھ لیں اور اس پر عمل کریں اور دوسروں کو پہنچائے. انشاءاللہ کریں گے نا؟ انشاءاللہ سب کریں گے انشاءاللہ. محترم دا قرآن حفاظت کا اور مطلب دا نہیں چدا قرآن مجید پر کمرے کی بند کا اور بر پیو تاک کی کیک دا، دا قرآن حفاظت مطلب دا نہیں چدا قرآن مجید تا بہترین لو کپڑا والا دوا اور دا قرآن مجید پر مساجد کو کیک دا. محترم دا قرآن دا حفاظت مطلب دا نہیں چسو دا قرآن مجید دا ون ورزوی نعوذ باللہ، دا قرآن مجید اصل حفاظت، دا قرآن مجید اصل حفاظت ذمہ واری رب کائنات آغستے دا. لیکن من سبا ما ہوتا چی دا قرآن پا کم طریقہ باندی محفوظ کرو، دا دی قرآن پا کم طریقہ ما ہوتا حفاظت کرو، دا دا قرآن حفاظت طریقہ نا دا. محترم ما ہوتا دا قرآن مجید بر پا اتاق کی کیک دو، کل چی ما ہوتا دا قرآن ضرورت ما ہوتا دا کل راز. محترم کله چې په کور کې یو مړی وشي ما ورتا د خیراتونه او د هغه مړي د بخښلو دپاره ما ورتا ته دا قرآن رایاد شي. یا چې کله زما ستا په معاشره کې جګړه وشي
هغه ټیم کې په دغه جرګو کې ما او تا ته قرآن را یاد شي. محترمو، د قرآن حفاظت دا نه دی، د قرآن حفاظت هغه کوم چې صحابه کرامو کړی و. د قرآن حفاظت هغه دا وي چې قرآن مجید د خپل بچو په تبصرو کې محفوظ وساتئ. د قرآن حفاظت هغه دا وي محترمو چې د خپل بچو ته دا قرآن وښایئ. د قرآن حفاظت هغه دا وي لږ مخکې وګورئ، کله چې د هندوستان په سرزمین باندې هغه انګریزانو د قرآن مجید ټول مساجدونه راغونډ کړله، مدرسو نه قرآن مجید راواخیستله او دا قرآن مجید یو دریاب ته وغورځوله. نو یو مسلمان ورته وایي، ارے ظالم، قرآن کو کیوں سمندر میں پھینکتے ہو؟ دا قرآن ولی سمندر تک غورځوي؟ هغه انگریز ورته جواب ورکړی چې مونږه دا قرآنونه ختمو، ستاسو دین ختمو، مسلمانانو د عقاید او نظریات خرابو او مونږه د توحید دغه پرچم دا ښکته غورځوو. له دې وجې نه مونږه دغه قرآن مجید دا دې دریاب ته غورځوو. نو هغه عالم عجیبه شان یو جواب ورکړی. محترمو، دلته توجه وکړئ، هغه عالم داسې نه کوي چې توره په لاس کې راخلي او هغې نه سر قلموي. هغه عالم داسې نه کوي چې جګړه ورسره وکړي، بلکې د قرآن هغه حفاظت ورته ښایي. هغه ورته وایي، ارے ظالم سن لو، رب کعبہ کی قسم، یہ لکھا ہوا قرآن کو سمندر میں پھینک دو گے، دا لکھنے سے قرآن کو سمندر تب غرضے گے، تیسرا قرآن نہ ختمی گی، تیسرا دین نہ ختمی گی، تیسرا توحید پرچم نہ غرضے گے. یو خپل بچے معصوم د لس کال عمر کی خپل یو معصوم مخامخ راوستو، هغه کافر ته وویلا، هغه لکھنے سے قرآن خو تا غرضولا سمندر تا، هغه قرآن خو ختم کلا راشا. خپل بچی تو فرمائے، بچہ پڑھو، بچہ پڑھو، خپل زل قرآن شروع کلا، الیلام من ذالک الكتابو، قرآن لولے، قرآن لولے، اول سپارا، دہما، آخر پوری، دا قرآن تلاوت کرے، تب انگریز کا، تب مرا جواب ورکے، رب کعبہ کی قسم، ہم ان لکھے ہوئے قرآن کی بھی حفاظت کرتے ہیں، لیکن جب تم ان قرآن کو سمندر میں پھینک دو گے، رب کعبہ کی قسم، لکھا ہوا قرآن تو ختم ہو جائے گا، لیکن قیامت کی صبح پر ہمارے سینوں سے، ان بچوں کے ان سینوں سے قرآن کوئی نہیں نکال سکتا انشاءاللہ. محترمو، دغه لیکلو شوی دا قرآن خو به ختم شي، لیکن دغه حافظانو دغه زړونه به قرآن څوک وباسي؟ محترمو، کله چې هم ستا تعلق قرآن سره جوړ شي، الله رب العزت درته ډېر زیات مقام سره سره ایمانی قوت هم درنه مضبوط درکوي. لیکن مونږ معاشره کې وګورو، مونږ خپل بچو نه څه جوړو؟ مونږ خپل معاشره کې نوجوانانو ته څه ښایو؟ مونږ خپل معاشره کې علماو ته کوم نسبت کوو؟ وایي محترم، یاد ولرئ، نن په مخته ځمکه باندې د علماو نه بهترین خلک نشته. که دغه دنیا نن آباد دی، دا د علماو برکت دی. که چېرته ما او تا په دغه ځمکه باندې ژوند کوو، زندګي تېرو په چین او سکون سره، ما او تا نن دغه مسجد کې ناست یو، ما او تا دغه منبر او محراب محسوس دی، دا د علماو برکت دی. که چېرته ما او تا په امن او امان تېرو، دا د علماو برکت دی. که چېرته رب کائنات ما او تا عذاب نه ساتي، دا د علماو برکت دی. محترمو، خپل بچونه به دغه علما به جوړوئ که نه؟ انشاءالله جوړوئ به نه؟ انشاءالله محترمو، مزید بیان به مفتی صاحب محترم وکي. صرف دومره وایم، د قرآن حفاظت وکړئ، قرآن په خپل سینه کې محفوظ وساتئ. که چېرته قیامت پرز باندې د قرآن ما او تا ته ما او تا خلاف ودرېږي، رب کعبہ کی قسم، میرے پیغمبر نے فرمایا تھا، القرآن حجت لک او علی، قیامت کے دن یہ قرآن آپ کے لیے دلیل ہوگا، یا یہ قرآن آپ پر دلیل ہوگا، یا خود قیامت پرز باندھے تب قرآن ستا خلاف ودرېږي. اللہ رب العزت تب شکایت کری، کچن تو قرآن نے مخ اڑو لے دی، کچن تو قرآن خلاف قانون باندې عمل کرے دی، کچن تو قرآن نے شاگر زو لے دی، کچن تو قرآن احکامات باندې
عمل وكي ام تبقى قران مجيد القران حجه لك او عليك يا ترى قران مجيد كيشتا تبقى قران عمل كريمي خبنجر ده قران متعدد جور كريمي خبنجر ده قران ده دستور او ده ثوابت لاندي جور كريمي الله رب العزت تبا قيامت قرص بعد ده قران بقوياشي وسط سفارش بكري الله تا جنت تبا ده قران بوزي محترم خبل بچو بسجو حافظان بچو بكري ان شاء الله صرف دمرا وكي محترمو چه خبل بچو تا قرآن درس وخائي چه سبالا ماو تا تا پکار رازي محترمو دا قرآن دا پارا دير قربانياني تير شويده دا قرآن دا محفوظ كولا دا پارا دير صحابة اكرام قربان شويده دا قرآن دفاع دا پارا دير علماء اكرام وخبل جان نظرانا پیش کرده کچر تا ماو تا دا قرآن محفوظ ونساتو هابا علماء دا بلی سربتو ماو تا غد داري كو دا قرآن محفوظ ساتلو مطلب سدي چه پدي بانده ماو تا عمل وكو دا قرآن محفوظ ساتلو مطلب سدي ماو تا خبل دا جن سمر معاملات چلی اگر دا قرآن مطابق وکو سمر اعمال چلی اگر دا قرآن مطابق جور کو اللہ رب العزت دے مونگو تاسو کدگا قرآن اس دا کبرو و فدیبان دا عمل کو توفیق را کی مزید بیان با مفتی سے محترم کی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین